د جهانگیر ترین ورور عالمگیر ترین خودکشی کړې. د پولیس ذریعو تر مخه ویلي شوي دي چې عالمگیر ترین په تمانچه ډزو کولو سره خپل سر ویشتلی دی. عالمگیر ترین یو نوموړی بزنسمین او د پاکستان سوپر لیگ کې د ملتان سلطانز مالک او مینیجنګ ډایریکټر و. پولیس ذریعو زیاته کړې چې عالمگیر ترین د لاهور علاقه ګلبرګ په خپل کور کې موجود و. د پیښې ځای ته پولیس هم رسیدلی دي. پولیس اعلی چارواکو لخوا ویلي شوي دي چې عالمگیر ترین د خودکشي وړاندې لیکل هم پرېښودلي، په کوم کې چې هغه د خپلې بیمارۍ ذکر کړی دی.